چې لړېره قبر کړي پلار رفتار کوګ دې بدرو می همیشه د جون پلار کوګ د یو سړی د لاسه خیل بدنام شي تل په کوګ لرګي ښکاریږي هما بار کوګ غم خو غم وی خوشحالی درته ماتم کړي غم خو غم وی درته ماتم کړي چې د کوم کلی مولا شي واستکار کوګ بالکل او چې دا کام مینه یې نه وي په زړګي کې مخنس ته کتړی په سر داستار کوګ او دیوال به تر اسمانه پوری کوګ وی دیوال به تر اسمانه پوری کوګ وی چې بنیاد یې دا اوله کړي ګل کار کوګ خاوندان د فکر لار پکې وباسي که هر سو د یار د زلف وی هر تار کوګ او اخیری شعر دی چې که زما په دعا کیږي خدای دې وکړي که زما په دعا کیږي خدای دې وکړي چې دې نشي یې جوهره د چا کار کوګ که زما په دعا کیږي خدای دې وکړي ای جوهره چې دې نشي د چا کار کوګ